منو سلامونه او احترامات اب سر افغان ما او دا محل ز بیخی د پنچکوڑے په منځ کې ولاړ ما خو پول دی پول او دریاب کې نه مو ولاړ سلطان خیل درا د غپور مخامخ ده دی غړې منګ سره واړې ده زرا غلې ما بر دیرتا او څنګه چې ز بیا بیا وې ما چې خدای با په دې غرونو د ګلونو باران راولي خدای برا کې بیا د خپل منی دوران راولي دا وطن زمنګ ده او دا ډېر په باور سره وې ما د دې آبادې لبل څوک نه راځي دا به مونږ او تاسو آبادو دلته مناسبه را جوړ کړی دا او دا د دې ناسپی او بل خوش قسمتی دا چې دې زمنګ د وطن هر خلا تکلې دا هر هواي تکلې دا او نن مونږه بر دیر تر غلیو د دغه ناسپی صدارت با ډېر محترم جاوید ملنګ صاحب کوي جاوید ملنګ صاحب چرته ریجی لاس دی اوچت کی تایید کوي تاسو دا نورمال ګری جی د دې ترڅنګ یا سرکمل روغانه د دریو کتابونو سختن ډیر تکړه ملګری زمنګه د درس او تدریس سره دا غو تعلق دی دی به زمنګه اعزازی ملمای او زمنګه نور کشران دی غو به هم موږ سره خپل شیرونه شریکي نو د صدر سره په اجازه باندې د روایتو تر مخه اول با خپل یو څو شیرونه شریک کما اجازه دی سر صاحب روغانه سه بالکل نوی شیرونه دی او دار تاسو ته ډالې وی چې په دوا پیسې روان وی پردي شرلا چې په دو پیسې روان وی پردي شرلا پښتانه مازغه پیدا و دی هنر لا او د علم په جنازه کې هیڅ څوک نه وو د علم په جنازه کې هیڅ څوک نه وو خدای کم نصیب دی ورکو زمنګ غرلا او د افغان ټول خوګو باندې به پوښی د افغان ټول خوګو باندې به پوښی سو شیبه چرترو با صاحب سرلا هم د دغه سره زمنګ نبیل افغان چرتر یغ در سره خپل شیرونه شریک درد دی سیواشی او غمونه دی نور هم سیواشی درد دی سیواشی او غمونه دی نور هم سیواشی سپدی او بدش استا یادونه دی نور هم سیواشی مال ډیر خوند را کوي خپل درد ته چغه و هم زما وجود کې پر هارونه دی نور هم سیواشی وا بابا ډیر ډیر خو د دې پسې به موږ سره کم یو ځوان را مخ کیږي زریاب صاحب ډیر محترم زریاب د یو لسم ټولګیز د کډکون کې ډیر خټ ټیک ټاک سٹاروم دی را مخ کیږي جی زړه می ټیک ټاک کې حلق یوړو ارشاد چې ژوند او قرار نه یو کیږي څنګه چې ژوند او قرار نه یو کیږي دا سی انکار او اظهار نه یو کیږي وا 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 ما پی کوشش وکړو تر خپل وسا پښتانه سو کمزار نه یو کیږي وا یاره دا شی به وای ما پی کوشش وکړو تر خپل وسا پښتانه سو کمزار نه یو کیږي یاره ته یو دو شیرونه نور وای اعزازی زکه چې ډیر خوشیرونه دی سترګو کې دینه مشتا نه جنیشتا په زلو باندې دی غم مشتا نه جنیشتا سله زده راته مخ خو دلې نشي په دیدن پسې دی مرام مشتا نه جنیشتا وا وا کا جانا چې ټوپک دی ور لواغس تا بچی سره قلم مشتا وا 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 یاره ډیر خوشیرونه په جنت کې یو تپوس قوم صاحب اداګانی د سنم شتا وا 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 د چې پختون پکې زریا به تر هغه شو پلاسو کې بم شتا وا ډیر خیر زریا به رښتیا خبره ده چې دا د زمنګ د خاورې نم دی دا زمنګ د خاورې زور دی دا نو چې غنیزه د خایس خریدار نوم خو ما سره د مصر په بازار کې دان لیو شو د دې شیر خالق ډیر محترم یا سرکمل روغانه صاحب زمونږه اعزازی ملما هغه برا سره خپل شیرونه شریک وو هو یاره ګاډي ور ډیر انتظار وکړو مونږه چې چرته هم ولاړو والته مخامخه سلو برا جوړ کړی وي دا ګاډي والا ګوره ما چې ته پکته ټیل نه وای دي سین دخه زور زه تیرېګا سالونه سا مخ دوړان دي ګاډي لړجي ګاډي لړ او راځي ملګرو راځي بیا راغونډ شي ما غسي ښه لکه څنګه چې میګي په ګوډه باندې راغونډ شي داسې به دی نه صاحب تر راغونډ یاسر صاحب څه شو جی به چرته رکی دی شي دا په تاسو ته دغه شیرونه ډالې چې اهمیت غره غلې رانه کینې بس الفتا غره غلې رانه کینې سو ساګانی يم د وخت د جبر کېګم ضرورت غره غلې رانه کینې مننه محبت غره غلې درنه ناس يم محبت غره غلې رانه واه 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 محبت غره غلې درنه ناس يم محبت غره غلې رانه کینا کینا د سکون په سر مې لاس تر سره لګي بس شهرت غره غلې رانه واه واه ډېر خوشیرونه او هم دغه سره یره د گاډي زیرا زی خلکو ته تکلیف دی او طاهر جان بسوي کم ملګری سوي نو دی وای جی ها جاوید زمنګ صدر سیب له خبر ازو خدا سره دی گاډي ولته وای چې 2 منټه راکې زمنګ قدر منو ډېر محترم صدر سیب زه ډېر خوشاله ما چې په دیر کې هغه لګیا دی ټوله نس فعال دی د شعر او ادب سره ملخلري جا
جاوید ملنګ صاحب ته بلنه ورکوم په ډېر احترام باندې. خان صاحب ډېره مننه، وخت کم دی، زه به دوه شعرونه ووایم چې ارشاد. خیر دی خیر دی ملنګ صاحب، ښه په تسلۍ باندې مونږ ولاړو. دا به ډېر کو زما د ژوند د آخري ارمان قصه داسې وه. زما د ژوند د آخري ارمان قصه داسې وه چې نه مې وګټلې، نه مې درنه زړه صبر شو. او هغه سړی چې به زه له یاده نه ویستم، هغه سړی زما نه څنګ په بیلتانه صبر شو. واه، هغه سړی زما نه څنګ په بیلتانه صبر شو. واه واه واه، ډېره زیاته مننه کوم. جی قربان، هغه دا عبید زما چې کوم نه ورور دی، عرب کې ژوند کوي، اوس راغلی په چوټۍ، ډېر زبردست آواز هم لري. تاسو اوس هم کم دی کم دی دامک کې کوي کرنو زو په جان منګه وځو ګړو. دا مسافر دی، دا مسافر دی، بي او مسافر تلې در جگ نشوما، هي ګلم نشي ز سلګون ولې اوما. یا مسافر اشل دل کټته وای، حالشل دل کټ کی ناراض خوبنا. اوچ مسافر شوه تبس خوره، هاي هاي یا کور دی خورا کو د سر کو شوند سرونا. اے د سعودي عرب بندر اوران شي اوران شي، اها یا تعال زمنګ د چم ټول خپل در زنا. وا وا وا، او خدای د تلو کویان وچکه، اے عرب غریب کی چې جانان کور تر زنا. ټول مسافر کلی تار اغلا، او یا یار خپد یاد قستانو رازی نه. ویا یا مسافر این په خیر راغلی، اها اها رو بزوم راجا گاڑی ولاړ دی کدی جی بلټو ما. اها یا د سعودي عرب بچا توای، اها اها یا ټول پاکستانی په چټی راولې گنوي. وا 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 وا، بل څوک وای ځړګیا که بس دی. خوشاله را ته اوسې ډېره زیاته مننه کوم قدرمنو. دا زمنګا نن زمنګا ډېر محترم جاوید ملنګ صاحب ویټه پا مری خرابره مری خرابره شاته گاډیم را روان دی. قدرمنو دا وا زمنګ د نن ورځې ناصافي یو لوی لخکروم را روان دی، خو شاته پسې یو گاډیم را روان دی. هسې نه شي دا گاډی مو چخی دا دې غاړي منګه سلطان خیل کلی ته اوس را واوښتو. د پنچکوړې دغه اوبه به یاد ساتي چې موږ ردې اوبو باندې لپاسه ولاړو، د امن د مینې د ښکلا زمزمې مو خورې کړې په دې مدعا باندې چې د دیر د خاورې هم په موږ ډېر حق دی. دلته دې ژوند وي، دلته دې خلک وي، دلته دې ښکلا وي، او بیا زموږ دا ټولې درې دي د امن په ښایستونو باندې آبادې وي. پورې مې یو چینار ولید، نو په دغه شعرونو به یې ختمه کړمه چې زهر به د مار ښه شي، خدای ګو که د یار ښه شي، او لوړ قد یې بارودو خوړ خاورې به چینار ښه شي، او دا افغان کراولی بیا به شنګله پار ښه شي. خاد آباد او بریالي اوسئ.